محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. محترم حاضرين مسلمانو مشرانو ځوانانو ماشومانو، تاسو معلومه ده چې نن دې ویل کې کوم چې نن معمول دی د 29 سال دا 29 ما ټول بنده په دې کې بمې بهر کړي او دواړو کاږي دوه بندونه کړي، یو بهر یو دلته، او دا ویش دلته وشي پېښور کې کلي کې چې شوي هغه ویي صاحب دورے دا اونتی شان دورا رہنا پدی کی دیر خلق لارا اڈیر خلق رانا دا ہر مسلمان شوق دا اللہ کی بات تا دا بسن مسلمان کی اوہ دا اللہ کی بات تا شوق نہیں شوق ہی نہیں خو شوق سر یا بل شوق کار دے یو آداب او یو دا قرآن دا کول دا پارسی اصول سا قائدی که سره دا کوم چې موږ آداب بیانو کله پنځه کله شپږ کله څلور دا مختلف مخلي سره چې بس راشم دی وایي دا آداب چې موږ کوم بیانو نو کله پنځه دا بیان کله شپږ شي کله څلور شي نو کوم یو سره چې دی آداب لیا دوکي نو دا یقین خو ځل الله قرآن نه دی ځکه سوره چې سره چې آداب دي دور اغلا الله علم ورکوي از خدا خواهیم توفیق ادب بی ادب معلوم گرد از بگیر بلی پدر دالا چیز از قرآن کرنی دیده پدر عدیم میلی قل بی پدر اللہ وان و عدیق و رحمتی و بدالک فلیفر و حر مجمعون و می پدر پتا اندیر لی پدر اللہ وان پدر قرآن کریم علم توی بے ادب محروم کرنا اس پر ہے یا سارے بے ادبی کئی دا اریشی ادبی دا مجھ پل آدام تھی چی پر مجھ کے آداب لیار نہ کیا ابو دن نہ کر لی گئی دا مجھے پل آداب دی دا حج پل آداب دی دا جہاد پل آداب دی دا زکاة پل آداب دی خدا سارے قرآن تکیم دا کول آداب اتو انہی بھی اپو نشد ہے دا قرآن آداب مجھ پر جلا کے ذکر ذکر کرو چنان ساتھ اتلائی گئے در بعد اتلائی گئے تقریبا دا 29 واردال ماتر ملکر تیار دی کرے چاہے کہ یو شتی خان دا ناس دیں نور دی سر دیو دا تکوش دا اکر بخوا ہے وزا کہ یادو دا اندے ایدی سر ناسم دا دا حد جوئی گی دا او دا چی شوارا واردال آو من سر دا ناس تکڑا بعد او رای چاہ بس من سر نظر من سر دی چاہ بیورو چاہ شر درا چا کم لگرا دا زنانم چی تو دیر جاتی دی چی کم احمد شو رکن دا غفر من پر آئی ناس دی دا لن پر نرازی او یو رفت کدا کئی امن چی کم آزاد بیانو دا غیر لیاس کئی با فائدہ دا غیر وان عمل کئی دا دیر جن زنانو در زن سرور پر ہو سو گن مرزاد سو گن مرزاد ما موکی لفظن مرزاد سو گن مرزاد دیکھا ما تاندازہ لگا نا چی دا سرور مثلا زر در دخلی لخلو با ایک لگ دخلی یقینی و دنیا کے دور پاکستان کر رہے لیکن خلو آزاد دینی روز آزاد آزاد بیانم تا جبی آیات آزاد و بانزان کوکی بدی با مال کو انشاءاللہ دا قرآن بچے جیدا نشے وردی با اصول بیانوں گا دا قرآن دا کولو چاہتا کرینی دے اقایدی هر یو کار چې په قاعده باندې شي لکه ګار دی تا د ګارې به قاعده نه زده کړې چې ګیر به کوي او لږې سن به لګې دغه شان که ګیر لګې چې ورځ ورکړم ډېر وخت به مات کړې روجا نماز یې وو په کور کې نو هغه به کلچ هغه کلچ خراب کړو د ګاډي یا یې کلچ به نه خرابې امریکا نه جا رہا نو روجا ضیع محمد صاحب را تا کلچ خراب وته قسم به دی ما لا ټول به کلچ استعمال کړی اور
غالي من تو کی سٹارٹ کے اویا با اگر چابی تاو کے سٹارٹ میں چھتا چھ یو لوگ اندر روان کنا دا بی دای تو روان تو دن ورلا اگلا سو نہیں والی لا نی با بنوں وہ کتے لو کر نہیں خاطر مرو وہ لگے لے پیس کی چل گرم شی یا کر انا پاس گیر وہ لگے نہیں سی لگے کی روا تو وہ بن کر نہیں ہے بولے وہ لو رس دل خیر سے بن مکمل حسن کر ارے او کا چھ تو وہ بھی تمام ارے تو لاس میں سے نہیں دور نہ ہو گیا تیرا دا دے وہ نہ بتا گران نہیں مجھے لو پاس گئے روان کی جو نہیں سن نہیں سی مجھے بس سکن تک دار ایک پل اسے سن دے کے بعد کے لوگ بدل کو کے بعد کے لوگ میں اس کو تو یہ ہو تو خواہ بہت بہت کرام دو جو کلا کے بنے ہوئے بہت ہوا مجھے اب ابھی درشان تھے شیشی کے بگوڑے دکھ کے بگوڑے آدھا کد آداب و مت خراب دو کر گاڑا میں جان بول لیا اپنے خراب کرے تو ہر یہ شی آداب دی مجھے قرآن نہ بلی شیعہ بنی سے بنا دی آداب بنو رکھے پدی آداب و جامال رکھے تو سب آدھا میں شی زیب و سوال مات یرا من پکی گئی ما بتا تا وہ بھی جو اللہ رہی صدا بنتی گئی ما غبلا جوایا کہ اعلان کر مہاراشی قرآن ما تبیان کو ترغیب اور دو طول شوق کو داشت مرادو مرادی کو فکار بکوی تیزو کو مارا شم بکوی تو کتا اس دنوں کو مارا جرم وما جرم مدنجا اور کتا ما خبر و خبر غلو مگم من گری پورا تستیر میں مما خبردار کر سے ہر مسلمان اس مسلمان خبری دا دو کافر دا شوق میں قرآن کو بکو تو امریکہ کے ایک عمرو کے پہر میں کی قرآن ایک تیری اس اسلامی اکڑی دی ندیر اللہ خیل تیری دی اب یہ نوکران دی دائی پتا بلان کا بیان پہ کہ وہ تو ایدات وارا سے بھائی ندیر خیل پہ ندیر امال کے امولا ہو یہ عرب امال کے امال قدر میں یہاں خرم بیان خیل خوبی ہے تو پائے کہ دا سے فرقہ غیر مقربین داغل ترکہ دارا چی آغای دا امام ادبر خوت اللہ کتابون بولی اب آئے کہ چار تا چکتر دیا اور آئے یہ بہت دا دا حدیث غلط تے او دا خبر غلط تا تو دا دید اگر مدعا تو کیا رست ہے وہ پیسی بور کو دا بتا چل کرو یہاں تا بلو انہیں کس اگر آئے وہ بک راو سر آئے ناورے کے امام اسم ابو انتر رحمت اللہ علیہ کرامت دا معلوم شکان بک راو دا آئے جان دا خفو خا وصو من آغای ما تدور مجبوب کے لئے سلکے لئے دین بائے خلق والے چلے پیسی اور کئی سے ایلت حسول اللہ خشان ہوتے ہیں تا تا دے دا گرب راوی و دا ترلیمی جو دا ارا خرق دی دا مسلمانان دی ابی مستان دی دا رب والا حمدی دا پاکستان دی مستان دا افغانستان بنگلدیش دا بیکارا خرق دے و پیسو دا ازلی و پیسو دا ارلو کار گئی و اگر دا خوشکی سے پر قرآن کی تھی دی جو پا جو یہ کہ یہ خدا سے دیکھ دی تو بے فکر کرنا دو اندازی کو دیکھ منچ اور فغلتی بھی ہوں چلا قرآن اور زمین کمزور کو جب کمزور بے اقدار ہی نہیں کمزور کو نہیں بے اقدار ہی نہیں کمزور کو نہیں تو دی قرآن اللہ تعالیٰ پر جمعا سے چھنا نحن نظرنا ذکر اور نحن لوگا حاکی ہوں لیکن بیت بات من دین یا جو علا من خوابی ہوں نبی کی الفاظ پر فسد بیمانی کو لشی آلو کو مانا کے نبل کو بخالو کی تعاون نبی مہین رہا تیشی دولے کو لازم نگی آلو کو رو چکا مفاسری پر زیدان نگی نیش رمی کے رہے دبل کتاب اللہ دی مندہ کسے جورا دی زبور دیو تو پائی کی تحریکو نشو لفظیو ما مانجیو دی کتاب کی تحریکو نشی کے رہے چیوی کی اگر مہین لفظ کا ناشو دے نشان دی کلی بلکہ بریت کرم جو واقعہ پر انا دیو دفرانی اگر آئی مسلمان شو نومار ابن عزیز عبدالعید رحمت اللہ علیہ زمانہ وان اگر آئی پسر مسلمان شو یہ ساتھ قرآن یو آیت مسلمان کرے ماں یہ کما چی انہا نحن نزلنا ذکر اللہ علیہ وسلم لہات اللہ اللہ امام قرآن رہا لیلے دیتا رہت کو انہا یو سی غد متقرم نحن دوما نزلنا دوما اللہ حافظ جمع اولان کے لفاظ تاکی زور دی پالت کو مانا لکھتے ہیں ازے پالت کو اما تورات کے بعد تحریف ہوتا مائی چرا تجربہ ہوتا یہ اللہ نسخی میں رہا تھے زورات ہے انہی لکھلے اخطا دو یہ اللہ نسخی میں انہی لکھلے پاری ہوتا ہمیں جدا جدا تحریف ہوتا یہ چوہ
هر مکلف مليان اتناف مليان تكون دي هوي يعني دير شكريا دافا تكلا مليني موفا وادا برطاستا بغا دا اكرا كتاب يجامع دا قوز البيض والشا يجامع دا انجيل يا الله نسخين لك الاس كتاب خلقا تبكي مي بارا في جلال جاء كتابي بطا ادا الفاظ ورس مكسكا بكي اصاب الوان مدامكا اغامي دا ايسان جدا تورنا اتناف علماء ايلا نواردا نوای چونکه د شکرې پر رواجو هو د زبردست کتاب درکو د زبردست لکای د زبردست کاغذ د شکرې راغله یو بیا مې د قران کریم د کتاب نو لیکل اپ هر یو مجبور دی چې د تحریف وکړي چې ورته د انټر انا کوم پر درس کوي درس کوي په باسه دې مسلمان ټو دې تحریف کوله خو شنه خو دا به کوشش دی مسلمان دیدم دیدی که بلی کسا دے دے امام غزالی رحمت اللہ علیہ اگر لیدی پر کتاب دے اور مسلمان دخپل پلار علیہ دی کتاب دے دخپل پلار دے خط دے دستر کتلی خط دے دخپل خوان دے خط دے دستر کتلی لی دے پلار دے خط دے دستر کتلی دوست دوست حد وی چو سر رواني په غرمو کې اته له خبر ده له کار خبر ده ضروري ده خاون يا ده خري که سر غرمو ده زه به دري په غرمه کې دي صورت ته دې دل بول که په لاله کې شي کدي شي ده چاله په منډه ورو ما ته وي بوه دې کې ماته شي لیکن په الله کتاب راغله چې تو کدا ما مو ده علي ال متوقع 505 دي کاږي صاحب اوس دې څوره 505 دې په ځای سره نو څه سال ده خو شو آلو خدا چه ده اس پر اسی لیگا حالت چیس بسنے ناغوائی ده قرآن اسا دشکیتو کا رشو میرا جان دی کبھی جبلی کی سدی پا دی جو ما خدا سنے دی بابی خدا اللہ پر غامات تھی وہ نور پر کنی ورم کوشش کری چلا بھولو نو تم کچھ کہہ رہا یقینی ہر مسلمان کوشش کرے دو خود چاہو تو چند نگا چلے صحیح زیادہ ہے میں ملاو سے دا صحیح زیادہ ہے دو اتوام دا صحیح زیادہ ہے اپا دیر دماغ گوائی میں کرنا پا دیر ایتون خرد راشتہ تسکار دیا سور ترگیو دی دا تول علمان دی خان ایتون بلکل دی دا دیر میں اتفاق جیر ایت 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 تکنو ہاں برد ایتون دا تول علمان دی خان ایتون بلکل دی دا دیر ایتون دا دیر دل بھائی چارج کو ماں دا دیر دیر سشو تا یہاں پلک بنے چارجر دل بھائی چارج کی گی یہ کار کے بھائی چکم بھائی سر مواد ہو اگا دے اور کر لی ویشی دی دی ما تا اللہ پاک دے شیر آو سے گیا پدی کار کے چی دے نیا دے تو ما پور کندے لی ما تا پا بھائی ما سے ہوئی ایک ایک پڑی ما پور کندے لی ما تا پا بھائی ما سے ہوئی بس دمان پا بھائی نو قرآن سر یہ رو تو ہیر گیا نو رب شک دو رو کپا پا دا دو رو کپا دنی ما آس کم کم زائن لی لی مدر پور اندر کو ما تا پا بھائی خو ما به دلیل از همه گیر که ما سه پروس کرده دایی دیدی که سه پروس کرد چی دیدی دیدی اوش دیدی و اوش دیدی و اوش دیدی و اوش دیدی دکه دایی چی که مرکلی آگا خو ایسا تاکشوی دیکن پسی کم شیع چی دوار که آنها بلده بار که اصلاسی نه که اشتاکی این هم داسی که چی شیعه مالی زیادی گی مالی چی ورکه زیادی گی آیلم هم زیادی گی چی ورکه بخل بخیل دا اللہ بدشی کده مال بخیل ده کده علم بخیل ده چون کی نئی کچھ غاوت کے پول کال ورکلی مجھا دیل اللہ پاک دو دیل نئے چار دی وطوشی ادا واحدی دماغ مالگرو اللہ دے دو خی مولا لیا قصے ون ورکالی ہم فرناسو ہر دور واغلی کرا ہر دور دیلی کرا نما تا ما بہت الک بلکے تسے ما تا ایجی دنیا خلوا بیرسا نما ورمان ورمانی دیکھ یو کتاب میں خدماتے ہیں ماری نجی ویلنے کی ترچون تو جو اندے کنا یہ کتاب نہیں ہے ماں تو اگر یہ رہنا پیالتی ہے تو میں جی ستائب اللہ نے اندر پورے کرے مجھے کر ماں کا پتہ ہوئے جی ستائب پورے سے جائے ہوگا یا بل کا میں نگل لہا نگل لہا رہا اگر وڑ گیا اگر لہا رہا اگر لہا رہا اگر لہا رہا اگر دے ماں تو باہو میں ایک ورشا یہ نہیں دیر بہت ہوئے یہ نہیں اگر اگر تو مائے کر سکے اگر ایسی چستا دورے ہوں تم گنا پورا بیلی کنا بیداری اور دورے ماں سکھا کیا انسا بجیسو رکی
بدا شوینه کما بدا د دې له در شو په لسمه کې پاره کې د لسمه شو ته په تینځمه کې د دې شوی د وزیر د دې د جوړه نه کې بدا چې جوړه خبره د تغیر شروع دا د دې په کار نه وځه په دې ترڅو باندې هغه لګیاو دا د قدرت کې ډیر ځات خان وو دا د خپل دې برکت وو د ټول مزیا شاګردان دا هو وخت د ټول مزیا د ټول شاګردان اغه راځي په خپل ګډ وخت شو خلیفہ شریف په چفن سره شو کله هغه ته ګونه وکړه کله به ته ځان ته ګونه وکړه زموږ د تیر وسلو ټول ګډ وخت شو خبردار یو څو ځان به ځتا راځي نو خبره مدار ته الله دې چې قران څو د هر څه خاص دی څه خاص دی د چا څه خاص دی چې دغه ما څنګه وګورې دغه تاسو یو څو دوبر کما الا جن بطسه ما سبتا تلزون خیما تو قرآن کریم تو بیتا کتاب قرآن ہوا ہے بنی سلم تو کتاب زمین سے زمان مارے کہ بودا رہے ہوئی کہ ما تو انہوں سے کی ما تو اگر انہوں سے علم کو پوری بھی جار سے رہا لنا ما تو دنیو دے رو کو کور کے بما و درتے شفیان دے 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 اطلاع رب دیتے کی دا سو پین اس پر کزان باہر نا دے سو کور کزان نا سا شپږ اتلس کسان به ته ګورو دا رو بیا کېدنه زما دا طریقه چې دار زما څو دوه نه باندې ورکو په دغه ځای یو نه ولې چې دا کور نه نه ولې چې دا مخ ته ورنځي نه د دې مخ ته لکان دا یو چې الله مناسب وي پرخښه نه اوس هم ځان دې په تیر کې دی ما دې کړی وو زمونږ دې د دې کور په مخ ته په کور پای کې باندې د بازو ورا بازو مال کو کرا وانا جو سبی اگر خانی ہو اگر خانی والا غریبانان اکیدی غلط کری کولا مریانو پیانو دنا اخنا پید ہو نور خ خلق دیر دے تکرہ خلق دیر بس دما کیر مشرکان اگر نکے کی بھی دی ادو دی حالت دو جنو یہ خیر دا غی یو دی بازو مال یو دی تو زنو دی بازو ماسی و پیسا اترو ہے ناگا پر ریپورٹ کے پادشاہ پر کمانڈو کے مدد ہوئے باغ و دو جو کو دیو یو یونی میں مکو باغ دو سا لسکی دل باجو مدد کی پراپسو چار بے خولی نا ما تا بے خولی اون مولان سے رول دہر مولا تویف سے با اللہ دیلہ کی برکت واسی آنو اگتے ہو خیر ہو اگر دا ہوں سے تخونا دا دیلی مثال دا دل کا جوہری جوہری ہوتی کم دائمان ہی دائی کن ہی دا آنے خی چی او خی غصب کشی اچھے دو کرول نا غیر ہم پچاس لاکھ دراشی اجو پچا بگے بیس لاکھ راچی دکھ ہم بازو لے خوی چونگی بازو بازو ماں نیتا تے خیمہ گندہ ختمی دی دران نو خیر داگا علی کہ ما فنم پی جان دیتا زمان میری بارا دی ہارا روانو دو پر بوت کے کہا کالا کو بسا اسنی نو در فارق شام ہوتا ہی اجی سے بسی ماں وی پاس کمارو وی دا پاس ماشت ہے ماں نیو ما شامل بکنی خلو خیر بورو دی آرام جا خود رو پر بوس کمارو دی خلو پر ما نس د دینه مو ما ته مو ما ته چې دې خبرې په دې وخت بیا راځي ما ته قران ما مو کاله ولې ما د دې نه وینا ما ولې دې ما دې ما خره مو ولې الله باندې ځان له وسه په الله ما په الله باندې ځان له وسه الله ته قران مو کاله په پتا قران پر استره وي نو فر هغه شی چې انسان طاقت کوي دا په الله باندې د ظلم نظام دی الله ظلم کوي تال بما دو کم در کی قرآن در وہاں فرض کرے اکو اب آگلی کم نور ہوتی چلی ہوتی ما کم بخلا ناستا اصلا ودور جی وہ دو ما اصلا قابل ملا کسو اپیر لی کدی کجو والا کی اپنے دائی سے بازی خیر کو ملا رہے مرشو ہوتا قابل ملا تو ماما ما قابل با کم ملا رہتا کم ملا رہتی ویسن میں مازیہ تصابیتا ہم کم یہ سبسی تصابیتا ہے مازیہ با خیصہ دا سما تردوس نا راشا دو تا سور پاتے ہوں دا منچی من سورت دندور قرآن دے مادابا توام کم یا تبلغ رو دے کہ کم نیاش کرتا ہوئی دو بتا تا گو رما چسا سور استعداد سور جذب کولش کرنا مادابا تا تواما مکلہ تا رجی کپیزو کہ یو اس کی نتا ہوئی ما دو بگو رما مکتا دا یو سورتی و کتا رتون قرآن در رو دیا ہوا ہے مجھا بو کی گی ما بلکل بلکل با کی گی نیسوان وما اوسا ما اوسا قرآن ویلی حوالا جما سرکانا وما اوس دغه سبا ته تللی وله مان الله يهود بن مر وقلي و
وانا اللي تبشرون الله التيجي كده نكار هذا فوريك كويس وضاع وضع خطوة شخصة فضاع ده مش كده ما طورش كل مجيبها وانا يوقع فيبرا والله لا ده قد يكتب تنبوت وبوت ما طور هذا ما طور القرآن وطور أمو الترجيب وردو في نسبة مدن القرآن تكون أهميته أما تبعهم القرآن بركات ما تبعهم شوف ما لك لكم جاءت ما أعوذ بالله بسم الله ما نخرى ما دعوذك ويلك لا ما زبا من سبك لا زش دا زكا سبا فوري سبا لا ما داري تنبراتي سبا الفراء من بيانواتا أما توار وارتوها ذكر جاءت الحمد لله ما نخرى سبا الحمد لله فسبا الحمد لله تما تدريه بسبرا رب العالمين يدري لكم بداية ذكر خط صراب عرصه وتفسيره من ذلك القبول والإطلام يا رب العالمين من تشريف هذا خير إن ذلك التقريبان يصور في كلا سورة كلاسة ما تبع القرآن هذه ما قال أسنة تلي كذب إذا القرآن أرتو مينا خير بيا ما تشريف بقارتي بروك يا دريوه بيا غجي جيني موسمي جيني كده دغري سي بازي ما يقول كده جينا بها خاطر على الارض بدا دي غديده ككار كغضم لما في امن شو عليك بشبني مش متير دي كار تهم بدا بها كراشتا ما كان في كل كار كده كان كار شنو بدا بدري كان لا ما تو هو ما تجي سي ما نو ينسبو بيجي ما دادي ملبور ولا بدل ما بده شغله مين خشالة شغله هو بيقص مين بيقول لي سارة مين خشيانين ما بعد يوم دون لقدام فدور هو خلاه يوم ما خلاه يوم يجي عند مين ما هو كيوم كده بدي أقبل خل ما بده غير مين يسوي هذا هم تيجي واجي راجين ما كده الحمد لله بدي قبل كي بدي واجي ما ملبور ما بدي هذا كسته واجي مين بتاع هذا كله شغله ما له بس ما ده مين زان له خوانه داد اوقات من الماما مولانا لم يوقفها ما مولانا قد ما دو وفاقا من يمشي القرآن لما بنيو لا يوشي القرآن بس دانو رس شكل القرآن اكي بيزدين من شكل القرآن ساسوني القابات شكل القرآن تشكل القرآن اغط بلندي جماعة طوالا اغط عربك ولي شيري شيخ ابو سامحا ولي جي راشي في شيخ ابو عيون راشي اكي القرآن بتر لهم الشيخ القرآن باكستاني راشي وارد ما بسم القرآن غطان تنورت إن شاء الله كم دوكو جانب بنت ناطوي تو مجي عجيبه ومتو ترى موجود بوهم با تما تعجيبه وغطا تا موجود سماما ببا دل خوريني بخير اغا ما تيجي جيسي بوراية كراسان ويتاچو اوتين لما سنگا اما وين انسان وقابل ملا موري يخو ايش عالم قرآن موري ما سنگا تاكل فتا لگا ما تيجي غطا تيجي سكو رجال كم کنا یہ بنگال میں جب ملارا شی یار پہ خور ملارا شی یا لاہور میں کرا چہرہ ملارا شی یا عرب ملارا شی مگر یہ بھائی منگل بجی خیر ہے نہ کرے جو بن تو بدل تو یہ ہم تو نہ وڑی نہیں بھی کرن ہاں ملان صاحبان منگل با متشرع صاحب ہے وہ متشرع بجے دو من نما بجی ہے ہاں نما فر رہتی وہ جو تو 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 تختوي من قوة تامر إذا تختوي صنعي الله يجيب ها لقد تبقى القرآن كتابة الله مسيكم لها تفوستك من قوة أخبار بالمون تكمل القرآن تختوي عليهم عن زمانا تكثب دارين وليس يبني لك أنه ده القرآن تنبر فيه ألا إلي هم أعلم كورجوا له دامها أموالها مناسب مجوة تامر تفوستكم تقول ها اذا الحمد لله ذاك ما تمام داري والله تمام داري ما تبغى خبيك هذا تمام داري ما خبيك هذا مرة أنا بقول ده ترى هو تاريخ به سيفات به بشيرة سيفات به ولكن ما دارم داري هو يعرف تاشي ما فيك أما أوديا كلا جاتا بقول له إن فوت مستقيم سمعنا أي دكان كثيرة ما جاتا والله إسلام تبقى مسلمان كنا ايوه يجي مسلماني يجي لا خدا او تاتا شيء اتلي سيد الله من الاسلام لك ويدين يجي شيء تاتا هاتلي وما دا اتين موجود دي لا فيه اما اوتا ما دا مال لا تنرى كا موجود اتين ديرو طبعا دا تتخدم
ليس تاسا خدا دي تهديل لحاصل الفاربائي كان او تهديل لحاصل باطل دي واجه انا هو عرض تاجي يسمى عميوان يلي جمعانو وتبو كده تبازم ما بطاومين ما بازو جدريب قاني اللي بيه وكسرا خطور قرام على هذه طور قرام انا اوشي چبت تغراج كيف لكا اوشي تغراج وزاما قرام مين قرام دي وده مشهور شن دولا وزاما بخير صلى الله عليه وسلم تطلطا قراشاي كي ياتا لاور با علماء وزاما خلوش علماء القرام دكتا فوسكو القرآن دي أسان دي وخبر الله فورك وصول مداء دا نوش دماء دي استعلام مبارنة خدا غبي دي آداب الياد وكي نكو دي نكو دي بمارة ما دي بمارة خد دي چه دماء دا بانو دا بردا كي لكو برا رأي هل سي شو هلك رأي واسي كان أصاب برا هل بار دا ناسي خير دا مو رأي رأي باسا كو برا رأي كلام من آداب تي زبان في كلا صلور كلا شبر دادس أوس ترى بس ما ذهن تسراش يا واما بتقول أول آداب إصلاح النيات هر كار كي تنيكاي كار كي نيات شرطه وتبدي دل كي زما وردي شو شيء نيات غلط دل ورز بدل شو خلي جمع دل نشان يا دل كي ما جماعة دخل مزدوجاري وي مزدوجاري بتخلي كوي أيه تندى بتركه بدل براخن وہ نہیں مجھوزار ہے لیکن آج جب انشتہ دی لکھے کہ ماں کا خلق سے مجھوزار ہے خیرات کو اندیر پارا چیر خلق آپ وہ نکھان کی پیار دے سا روک ہوں گا نا خیرات ہو نشان اور تک یہ دیشن نقصان ہے تو پورا سی اور نیکی پر کنیش ہے لیکن نیت دلالت ہو حدیث کرا دی انما الامال بالنیات دا عملوں میں دا قبولیت دار مدار پر یقین ہوئے كدير سخاوت كي ما تخلق سخي وي خيرات كما مستخي با تخلق هو اي خواجر بمتي تا دنیا كدر وعلى صد لك حدیث كرا دي بدو قصو آخر مخاري سر بحدیث دي مخاري سر قرآن بروز دون مبارا صحيح كتاب دا سخ الكتب وطوي تا كتابون كي قرآن فتح صحيح كتاب سر بخاري شد تي صحيح دا مانا چاہ جب اللي جرتا غلط يعني دي روایت کم دي رشتے ہیں شپیتا حدیث پر کیه کمجورش تو گره لیکن انسان کامل کی دین چی انسان کا عرص و کامل بھی کنو خدا بندے منا کنی کامل ذات صرف دا اللہ رہے اور پیغمبران میں اللہ غلطی نہیں کری باقی دنور میں غلطی کی رہے کہ امام بخاری نے چی دار سے رکھی گئے صحابی صحابہ و تعالیٰ معاف کری لی غلطہ ہے اور تعدیم پر غلطی معاف نہیں چاہیے وہ توبہ ہوگا سی مسال کتاب دا معنا نه چې کی غلطی ابل اسف کتاب دا غی تدای هغه کوشش دا کوي چې احادیث کوم راویان دي کنه چې له صحیح راویان دي بدل دا زمونږ هدا بوله جن وګوره بل ته وګوره حدیث په بخاری کې راغلی دي چې نبی اسلام لا جت کړو نبی اسلام په امنه تفسیر او بخاری وا خان هغه خپل شافعی دي ادا دا هغه چې خپل مسلک هغه دوتي تایید کوي من خپل مسلک تایید کوي من فدوئی اختل الائفہ اختل الائمی من تورید نکو من کرا پہلیت نکو خب آغی بان ردو نکو اغیل پر مرد نکو دا دی ملتوازی خلوی ناپویا ناپویا خلوی دی رس شروع کی روی رفت ریش نکی اغیو نکی مجھو نکی آمین پر دیر آنے مجھو نشا آمین پر دیر آنے مجھو نشا نبخاری شریف ہے بخاری شریف کے ہاں انما الاعمال بالنیات ده حدیث ته د دې په زمن کې یو بل حدیث دی د ترتیبی په پر بخاری شریف کې چې دوی کسان ته کوم ہے کوي کوي موږ سبق سبق نه وته صدق صدق ورکو لکه دری کسان دی نبی اسلام علیہ وسلم نہ مرک بدل جانو تا غرزون کی بلکہ جانو پا دی بار پوجو لشی او بتا توائی جو اصول دی یو چکم بے عالم اللہ عالم رو پیغمبر رو حرم دو بس جانو پا دول نمک کی دی دعوت انشانی یو شہید رو شہید و جانت بغرے ہیں تیگ با اللہ عظیم کی شہید دی دعوت انشانی شہید بسن یو سخی چی مال لگول پر مدرتو خیراتو نکو
صحابار يعني يا رسول الله لا فلت النبي قام طوي آغا علم جغبير پار قرآن خيله يا حديثه كي ما دا خلق شيخ الحديث ولي ما دا خلق شيخ القرآن ولي او خلق ما لعزته كي دنه ودي قاموه الله فرده كي كي تعالى مالين برخصه تسل لكو ديوة طوي كي الله ناخو خلق تبعن كو على طوي كذبتا تعديل بأنك خلق تا تعليم وقد قيل لك تعتبر شدي تعجر قصة جانون تورشتو ولي ولي جانون تولي بيا غشيت تبال لوني كتال ما بدن بركو تفكرو الله ما ساب لار قربان كو شد شو ما الله ساب لار كي سار ان الله كذب تدرو ما لنو ما زمار دالنو تعديل بأنك ما تغلق بادر وي تار وقد قيل لك تا تورشي تبهادر تا اجر غست به جان کولی بیا غسخی تا به تار ما مال در کرو تا شل کرو دو بچ اللہ ما خولا گولو مدرسی می جور کرو جمادون می جورو جمادون به سیگان لگول دا اللہ انگی من می پورینا و تاورو غریبانان و مرخیراتونا دا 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 اللہ و تاینا درو بای قضب در استاد رو خبر ما تا دیل کرو جی تا دخل صحیح و قد قیل کتا تا ولی شوینی تا قبل جرح جانو تا ورولی مرم بیشی چیز ہے قرآن لبا دیل را دی دا زمان دا اللہ کتاب دے زمان دا اصلاح دا پارے را لے گلے اپنی کتاب زمان اللہ خوش آجی دا قرآن تا کینم چا اللہ مان غزا شی ادھا پی زان پوی کما چا پا قیامت کمالا دی اللہ عجر را کی پا دین نیت بانی کی مرم بے پوش کدیا نیت دی نگر بیا قرآن نیم بیش نیت تے دویم شے اختیار تے فریض ہے دا غلط خوراکو نا بزان بچ کن کم خیرات چے خلاف سنت بھی لیکن بڑی پہ جو اندائی دو میں درے میں خیرات دا سنت نہیں ثابت ہو دانش دے دا خیراتو نا بنو دے کبھی او خورا عدد دا قرآن عدد دکا قرآن کریم پاکو درون کردی چو خوراک خرابی ا قرآن ناغ برانو نشی انا اغنا سوگ دکو نشی ناغ اخپل اغنا سور دی یا رسولو کلی من طیبات امار رکھ وزامنو صالحا سر ممنون پاندو سن آلے دا رسول مرد دا پیغمبر وارثانی علماء تاوی اے علماء پاک خوراک نکنه کوي پاک خوراک نکنه کوي او بیا عمل نه کوي داری که مسلمان که یو الذین آمنوا کلو من طیبات ما رزق نکن وشکر اللہ ان کنتم یاو تعبدو تو رو بقره که آیت نوی سو بحق کرده غالبان آیاتا پاک خوراکی این نتی ذالک اللہ ذکر تو بی قرآن کریم کی پند نسیت به لمن کان لو قلب آغا چاہتے آغا زلی مرکب یو قلب نقیم اقل پا سبا نقی کی نقی پاک چی خوراک پاک ہے طبیعت حدیث اللہ رب آت لبیا راجو بیگا ما آوے لے رو حدیث کے حدیث بخاری شریف ہوں الحلال بین والحرام بین حلال وعدیہ دی آرام وعدیہ دی اکثر خلق پوہ دی وبينما مشتبهات بيحرام وبيحلال منز كي بعض شيان دي چه مشتبه دي اثناء اشتباه دي چه اللي علي كرام دي لا علمهن كثير من الناس اكثر خلق بعضو نبي جني چه اللي علي كرام دي شبه كي دي لق خلق بوئي گي لق خلق و اكثريت خلق بوئي نبي دي آغي فبا جملي دي عجيبه دي نبي اتام بوئي فما اتقا شبهات چا جو نو مشتبیش شو نبت کو فقد استبرع لی دین و لی عهدی دی تبی اختل دین اختل عزت بچ کو ومن و قاقی شبهات او چا چا مشتبیش شو گواکی شو کو فقد وقعها فی الحرام بیا منس کے بیسار دے اکی اغیر اگر پا دلیا کی دی کی خبر و اخیر اکی دا دین دے رئیس دے دا بلکل دا دے اصول دے ایمان نای تقریبا دے اصول دے شریعت نای تقریبا رسول یاوائی فإنمان كي مثال بيضا مثال مورن نبي الكلام وي وي دهار يو بادشاة يو مموالا كي يا سلق نجربا يا فا اتياج يا دوتا يا فا يا يو باغ يو غرمك وغيرا
مغدا اعلان کوي بچا چې کدي غر د چا فرونه مغد پانسي کومه يا بغل سزا ورکوم نو خيار خلیا غر نه لري زوي چوي وای نه چا دته ورشي دي غر ته دي مران ته او موږ ډیرکټر وشو نو کومه ګل درې ما نه ما نه وزیر به ته ولاړ ما او دته کا غر ته خوا کې واخه دي دي سرمه ته خوا به نه وري نو وای خوا خوا کې بل جوړ وما لګ لګ دا غوښ ته بیا ته درځه هغه دا قراري د چر دا غوې په کې د باچا هغه د خلوا کې جوړ دی نه شي د جدا بیان کې نبی نو نبی اسلام وای د الله محدغه چې کوم دي ممنوع لکه اگر اگر قران محرمات کوم الله حرام کړی دی په څه نه دی حرام ځان بس بیا ورو مثال دی به بل بش کړی الا ان فجت بلا بضعه خبردار شي هلا ره به حرف دندې راوړي خبردار دې په بدن کې او ټوله د مضاع د ټوله د غخره اذا فلو حصل حل به تجد كله قل يا تو تفاك شو صفا صالح شو نو بدن ته صالح شو واذا فتد قل چې هغه ټوله د غخي فاسد شو فتدل به تجد كله ټول بدن فاسد شو ولې خوراک کم کنه نه نه جوړي هغه نه راځه ساړه تا دغه غوینه پاس کیږي ستر په دوم راځي وګون ته راځي لاس ته په پوت راځي هغه پاتې د وینې چې غلط خراب کړي هغه د لاس ته راځي خپل ته راځي لاس ته د دماغ ته نو ستاسو د دماغ صحیح کار کوي د لاس صحیح کار کوي هغه به خطر کې صحیح راځي ورامه ته وګون د خپل له به ورامه وي وګون به ورامه وي دغه وایي ولې ستاسو لچې دغه د بدن سردار دی هغه پاتې شو او چارا علال لکھوڑی اگن علال اینا جوشی یو سرے گردیدہ بازار کے چوتے سکے یا علال اینا وقت جورم اگو تاوی سر وقت مصاح جورم یہ جیب دے دیتے علال اینا یہ چکم دیو اگر غواہ سا علال را اگر جیب دے دیتے آرام جی کنا یہ چکار سا مکی اللہ بدہ دے دیوری کنا خوش استا جیب دے دیتے حرام را گوئے خان جو نبی اسلام وئی اللہ انہ پر جہل ملغتوں بدن کې کوډر کله چې صالح شو نو کو خفر له ذکرای به حلال دا غین حلال یې جوړ شي نو خپل ته مغه په اثر ته تل یو غوډین ته مغلط بناو نه مغلط ته کته شي ادا ته جوړه کوي اوس یې کوشش وی حرام نه خوې او چې کوم بل خراب ته له ادا دا وی یادې دا غلط دی نماز دې تی نو مال نه کرے یا دې مال دې دې نه خراب اگر ته خو ته قران زکه تا ګندل یو حلال یا یو خادی دا پای کنی مامی لکی دلی دا مامی دا غوی چه دیجی امولا که بطا بولی آوی دفت تا دفت حدیث ای دفت دا بولی وزیان دفت ستا ہوئی دفت خو تم بلتا ہوئی اون چی تو پقا آوائی تم چه دنگ نکی اتک تک دا دا که آجی نبرو اتای بیا مارام دے و دا یغو اتای آو دفت ای او او دی جو لگو آو امولا که بطول نمک کی مولا که بطول نمک کی نیاسی او ملا ته راځي په دغه ماده وکړه دا وی ذالک ما چې راځي ملا ته دا چې ملا ته وګورم هغه خبره نه کوم دغه هغه وګړي دای کې راځي نو وګورم هغه بیا تاسو ټول کلی دغه ځای هغه ما کوم کې نو کولی ابا کې بیا را مو بیا یې کې وځي نو سمي آرام کی او ته بخښه ته قران زکه کدا دغه ما په ځخه ولا کملا دغه ما په ځخه سو ته پر دې حرام کړی دا پاکو زینه په ځال کې لګیت او من کان کړو قلب واشه روم د دوما د دارې د خوراک ادب او په دې ادب کې بل ادب لري ځل کې مجلس پاک او یبه دې دې موږ کې ته په خبرې د دې پروش ته دې دې تر موږ کې د ته په کوم لګي کته ادب ما بیا ته ځو لا دا د ملي شفیفه د په خبره لکه د ملي کړو موږ لري کړو موږ دې دې ځای ته ورګه ورته نه موږ کوم جولیان نه فهمو کنه مو دې دلیل چې خلک دی وايي دی نبی له اسلام دا دا چې په واخه د پټو په خونه دی خو مو له کده به شان دي خو مو به یې تاسو خورا کوي دا مو نه ته جنې بخاري روانه یې ما له اذا ته په سیګه مو نه دا چې خلک دی نو خبره دا ده چې مجلس په پاکي غلط خلکو ته تو ناسي غد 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 روس کے تر بیدتی دے مشرک دے حرامی خوری دین پروش دے تا با روس کے غطر کے دی نو تبا قرآن دے کدا دکر ما بولی پر گرگو پر گرگو بولا تما جب آتا روما جب یاو زمازہ ہم پر ایدی پر گرگو جب جو اندے وانزان دمار پر ایدی خیزا تا نا خلا ایدی
وشي نظام فتماتر ويجي دغلتي خذي خذي دغبك ايه شي لسه ما غشامك كتا قران جامد ما في جتولا خوراك فاتو دو مدل خوراك فات مجلس فاتو هر چا تلو نکیمی هر چا فو بوز بکی هر چا کنا بیا تراش راتا نگر آورا کنی اللہ فرو اللہ فاتا جو ورکو ولی بات بار خرم و بوشی ورکو دورک ورکو مجلس فاتو تین دی پلار رسا مخرا ما را سلام لنو ما سو سلام علیکم ما یو کتر بان کشی ودارو کاتوان سلام لنو ما تتلغنو ما جواب تا و ما تا علیکم نه مسئله ده ویرا ده نبی علیه السلام ویچی ده کاتر ده ویسا و ما تا علیکم ما مرا پیز ما بس ده که اخلی واقعه ده نخلی نخلی ما دو دو علیکم و تاولیشه کشش ده اوکا چی بیده تیتا پوگر این یادش پیزه پیده دیر اسلام کن دوره نا دوره نا داره تفه ده ارخوز نیمه که رو نا دوره نا داره بیده ای از پیغمبر نیشبه ده پیغمبر دین که باقی او تبا ورده سال دوا اتبا رمزنه که تبا قرآن لکتا ده که قرآن ده اللہ نور ده قرآن ده نور ده قرآن ده مجموع تالا نور نور ده شکاوتو الى وقیم سوء احید دی امام شافی وی را بستاد امام وقیم شکاوتو الى وقیم سوء احید دی فاوثانی الى ترکیم آسی ما قول استاد ایچی جین حفظان خمس سبقا فلیه دی فأوسع لي لا ترك المعاصي وما تيجي بنام بريرة كما فإن العلم نور من إلهي والنور الله لا يتابع عاصي إلم دعلا لكتاب دعلا الله رنادا والنور الله لا يتابع عاصي أدعى الله رنا بنام جارة من مزاجي أدعى غد بنابي كبيرة جيبة تنمودتي أدعى بغاية تلجي بجيشات وقلها تفصيل بدوزينو دعى بغرس راضي دي دوی چې د مشرب ته برابر چې څنګه مليږه په پټه ده او څنګه مليږه نو نيري مليږه مرباني د ته مولي سره راځه تاسو نو درې مولي سره ښار دی یو سره ما څه بیان ته وایم ټینګي او کټین شو چې دې نه راځي یو څه بل دا نه شي دا کول ورسه په دنیا کې ګرځه تش راغله تش بته دلته مو تش راغله دک بدی خو یو سره به دې ما ته ټینګيږي ما د دې مولي سره راځم هغه ته سره ما ما له دې نه زه انا کې به یو کینو ته د ما په رفو کېږي ولا د ما نور د مسلمان دی څه کافر نه دی خو هغه یا چې خطا کوي یا خپل ځان خطا کوي نو هغه چې ده خبر سم کوم انا به زه ما ته وي انا کې ده سم نه کې چاته ما موږ عامه خبره کوو زیات الزام ته وامه یو شي نه چې ځان بچ کین اول دا غیرت شروع کا تا کې د تریا توب دی نو دا غیرت شروع کا خو بیا توبه ختم شي ته کې پردو خو ته قتل غواړې دا غیرت شروع کا بیا به نشي کتلې ته درو غواړې ته درو ورځ شروع کا بیا به زه ځان دا چې دا سکن رنګ زه ځان څه سټ کوم لکه موږ هم دیوالي قران زده کړې زه ځان سټ کوم د خپل ځان ام تا ځان کې نوې خبره کوم دا آداب دي غره که تا ټیم شو کنه اوس به یو سړي اګه دې موږ به یو څه دې نو ما ځای مو لیږه رانه مو لیږه مړه دی زه خپله کېږم په یوه خو غریبانان یا ناپولي یا مجبور دي زه نه به تاسو دې یو خو په مر په دې ورته خو خسره غریب الله رحم دې تینې دې نشم نو به خامہ خبر یو رب لیا کوم دې کوم بل به بیا خپل په غلي شرطا نو به دا ما ته الله دې چاته نو اچاته نو دې کینو دا عام خبره کوم من تشخيص نکو من تعمیم کو عام خبر کو تمام لگی پتام لگی ما پوستالو کو ما ساتھ یہ غیر شیخ ہے پیغو بان لگی من دال یا تو دید قرآن کم کو دچا لیا تو کم آئے قرآن مکہ تا من دال لیاس کم من دا اللہ لیاس کم بس وما خط یا تب لبیمانی کس دادا خدما لیاس تاو نکو من خدا خط دا را غلے رہے خدا خط را غلے رہے تدا لا لي عندنا كده بل يا اسكن تاتو القران صدقك اصل القران في بلاط القرانش ودوما ده ده خراب ادب او ده مجلس ادب ادري ما ده ده تو لو رات وانا ده قران لتراوي ده
کور ته راځي او داسو کا دا دل دراشه بیا په دې تراوانه قران دی بلاس کی نه او داس کی کور ته راځي قران به بل دا توړي او داس کی بیا دا قران لا فشو وي پر اول شي یاد دې بیا دا ونه ویل شي بیا په په دې او داس او ګوت نشو نه او که جنابت کی بیا بیا ویل نشي دا ګوت نه جتی بیا په خلیل نشو نه بطور ها بطور دعا ویل شي لکه ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة دا بطور دعاء دا جيب في الجنة بدي مولي شيء دا بطور دعاء مثلا منك وخذ وقت كلا كلا دعاء ضرورنا مثلا دعاء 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 شيء وطلارة هذه جو كور ما تاكر عواني عطي عدو لي تبا كور ما تبا قرآن درك شوره وطلارة باقا ريفا نجري پردو خدو تا رو پردو چا موتر تا دا چا بملو تا ذكا تبلیو لي مشن باني تبا پیغمبر اسلام دا صحابه کو مشن تولو کی سره نه چې موټر په موږ را دې تاسو پک سپک خبره تدیر لی سره دا وخت ته دا الله کتاب او ان پیغمبر وارثه حدیث کرا دی لے زمین ما ملم تغنا دی قران دما نو چې په قران باندې دی قران شو بسنا د خلق د مال نه د خلق د بملور او خلق موټر ما د خلق د علم چې ته بل مال ته پاتې یې ته پیغمبر یې ما نه ته تعالی الله قران ورکړي او حدیث کرادی امام نسفی رحمت اللہ ذکر کرے امام قردنی ذکر کرے سوٹتا تو تفسیر ہوتے تھے یونس کے آیت نمبر 58 دلان دے من حد اللہ علی اسلام و علم القرآن ثم شکل قاق قطب اللہ فتح بین اینے ایلام القاہو من حد اللہ علی اسلام اللہ چی چالا توفیق کر گئی اسلام مسلمان کرے یا مسلمان کو پیدا کئی یا اندو یا سکر مرید مسلمان شا وعلم القرآن بیاد قرآن خولی سوما شکل کا شکاش کو بانا خارکول بیا کن پر اندو خارکول پر ازبرگا کی بیا گو رہی ہیں دا ازبرگا کم انسان شاہبان بزرگا تھے شکن آدی پتر بیا لگا لکھانا رمضان دا نفر اغزبر او تاگو ملیان رسنا جانبه چولی او خلق دا غی چی ما گوان زد چوک ترسل سراک دا سوما شکل پاپ کا بیا دے غریبی کار کی بلتا پا خلی یاد بدن نا نو کتب اللہ فکر بین ہے این ایل آمیل قا یل قاو اللہ دے اس طرح من کے بتندی والا فکر گی دی پھر مرد زلی خواری دکھا جا اللہ دے لئی شیور کرے دیکھ اللہ دے قل پیرمبر وارس بر رو لے د صحابه او عارف قرآن طالب دي اده ول دغه غریب ښار کې په پلار چا موټر ته ونه ګوري چا باندې ته ونه تفصیل د چا کا په دغه ونه تفصیل ساده شې دي لیکو دي دالې کې د حلال دي دا غره کې دي شره ساده خپل خې دي دغه موټر مخې دي د تعالی دا الله دې دي حلال دي هغه په د سودو ادارانو د شوتونو په پیسو باندې د موږ دغه پیسو هغه موټر دی یو یو بوله هغه او د تفصیل وتا هغه تباره دنیا کے تبارے تغیر پس خیئے دا سو مدب شو دے مدب بیاد اکنون دقا دب دے چی زین و بیاد اکبر زبر زکاو یادوا پلا رو آن ترکو رسی دے ملگیر زرگا گنا او رو وانی مستاجی سوئے اگر اتا چی دنی سے یو دا تور تو ترکو رو ہیتا تو یادی گیا دا یری گنا آدھا ور قران یې نه ګردانو غه اله به یې ته په مې کې سبل څه بکوا څه ته یې بل څه بکوا نه کو چې دیو په دې ان د قران کریم د زمون سره په دې دا ساته دا ما ته نه پوښتې دا د بچا سره یاد شو دا چې کور به دا یاد کړی بس نو سبحانه دا یو ته دی په دې چې نن دې یاد کړ نو دا دا بل دا کې څه کو څه وته دا سړی او کنه دا څه کوي بل په دې کې کوم څه غوړنه وایي کنه دا سیو کئی پس سیو کیگی کہ زین پہ لارا وانیو گستا یہ تکرار کئی اکر پہ دین لارا ہونے کئی ایچے کور تو رہے ہیں آنسا با تکرار کئی دی نرا با سیو شل چھو بار آدھے مستاق دا ہو سی اخسا خالی میں مرکار ہوتا ہے اب خالی و مصابل نہیں ہوا لے یعنی چھو سبا با بی بار نہیں سیو کئی نا پر مینے والا نوال دی نا سبا با اللہ غب بیا بر ہوا جا گرے گئی دا تو بیش دی تشتور خانی تشتور آگرے تشتور لارے سوما رشن خدرن دا آنی جان ادب او صدرم ادب دا درجات دن ادب دے درجات دن ادب دارے چی دراغ چی راش دن دا
در شوری دیا ما سلام کو چاہتا سلام یا سو زمان کو محمود ہے خان چو گوڑائی کو سلام آتا مکو دکھو سلام واپس کو واجیب دی اگا دوڑائی کو تا تا واپس کو نہیں رو ام ازان گنا اگر امی گنا لگتا دا سو کارو کو اگر اگر امی اگر جنا انتا ازان گنا یا سو بول سنا سو دس ماتی تا تو السلام علیکم یا سو قرآن یا تو السلام علیکم دارن یو ته د قران په معنا کې ته السلام علیکم مدافع مخوان چراشه توګه در دې شو سلام وکړه د شورونه سبق راوړل دی رب خبر وکړه چې نو خان سو په ځنګ هغه فریدا اې د کار خپل خیمه دعا دا ته چې خدای خخر غواړي چې کوم یو خو نه ابدي مل د فاره ابي الله راوړي ما دا یو ما چې ما خپل خلو چې یو مو دا غره پی ایو والے ما مو پی ایو کی دیما دا دو بانو جی خدا خو مو تو یہ خدا بتا ہے چکے غلی دار بیارا ہولی تا تو تو بلو آئے تا تو تو بلو آئے ممو گو چی خدا خی مو خدا دیرا ہولی مو خدا نو چی پیان کے لیمو حسانی میں آرس ہے پر ایک در کے مو چانی میں آرس ہے ہاں ہاں بیجی میں پلو کو دی پہ دیو آگو پہ سیدو چی خدا کی غلطہ ہو خو لے کر پہ عام بیگ ما چانی میں آسی پیان کے لیمو باچا دنگا اللہ تو پڑھا چھے کم باچا کی کہ تلے رشی لی اب کی گی نیتا بر لونے انہیں بل تو کر لونے چھے نو چرا چھے اندر گفونا بنی پہ خلی ازگاری قرآن کچانی وار آوالی قرآن قرآن کی تبروت کو یو کرنا دو پر نیسا بکا اب بل چھے درد جا کے گیا درد شروع چھے جو دیوال فرجخ نکی لی جوان تا یہ بد لگی چھے دادا ہوئی قرآن دا قرآن کے بڑے والے اجاز دو قسان چلے ہیں یہ بیمار ہے جوان ہے بیمار ہے اگر دماغیل جی دارا وہ خیر ہے کہ کناسے چھو دیر خد ہیں چھے سب کناسے ہی کہ نیسی کناسے معذور ہوئے او در دن دو در دو جرے دماغانے چھے یا یہ کوئی بڑھار ہے جو میں مانا بڑھار ہے کہ تو نہیں جاتا کہ اوکاس نہیں سوا ہوں ما تو نکھ کاری چھے مانا رسول بیا چھو مرکو کب بھئی ایوہ وزو خدا دانو ہم کنا دوست دا شام ناس نے جو ارس ہوئی تو پیزگی بھی رشکت گئی تھی انو دا دانو ہوئی ہم آجوے بیمارے یا بدائے نشکے ناس سے نخے دارے ہوا خدا دا سی اولی جو بیان مناشے یعنی گنانگار خدا چو سالو بیان نشاد ہوئے چی دا دارے ہوا نا تو دے ما دارو او پر قرآن مجید دوئی سدام داتا اس طرح آما تو دین بان پیسی لگول دا دیر لی سواب دے دیر لی سواب دے مخبر کرو کل چاہتا خد دیر پر کرو مجین نواز لما تو اختی چاہوئے من سا کرو مجین اشتے خوزا سو تاما چی خبر پیسی اتقیو زر یعنی کنا مخبر آلا دا تلا اللہ پا دار کو آوتے دا دا قرآن دا اللہ دار آلا نو پا دے کتا تا پا کرو مجین بان سواب ملا یا غاف دار اگر چون چاہ سواب ملا اگر دار دار غانور نہیں ہے زر پیسے ہی لگو لے نظمہ پہ غیر وانا تا دور تو آگوٹ سے تو عربی نے کلو بٹا قرآن دیو نو قرآن سا ملکیت شو تاس تو چال اور کرنس تا ملکیت تے اول پائی کے وزان لکلو کے نری نری نو اخپل کرو مجیدو اخپل کاتی پہ دری تا بانی وارا بھی لائی گی کتو غریبی پہ دری تا دوانی او کنزو سا پہ دیار رسولا رشان مولی سے بسخان دین دک لگولی چھو تو دو پیسی گدی نہیں گتی اگر دریو سو اللہ گئی ہوں آئے پیسی بگدی لاور نے راوڑی لی تو سوچو تو ملاوشی ہے تو جم وہاں راوڑی در دو در چکاتیاں راوڑی لی دلسٹریں دلشان پی بازار رائی کی مدن دو پانچے سو روپے ست سو دے وہ اگر سے بلی فرق ہے مالدار الحمدللہ پیسی ہو سچتے تو پزائے پیسی چونے لے رہا دی رکھی اگر پر دینی ہو لگے مگر گلتان لاور نہ دو کسی مور پلی کاری کو رہنے کا ہمیں دی تو دگا پہ دنیا اگر دو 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 کھاپیاں نہیں ماری تو پائے کہ مغیر سے کھاپیاں نہیں پکے جزان دا سی مر گئی یہ آگے ہوئی دریت ہو روپے دی اکشل پاک دریت ہو دی وہاں پہ گئے دریت ہو رہا گئی آو چھے کم زمان ہو گئی تو کشل روپے تینا رہ جائے دی اگر مینہ تک خیر جائز دو رہا تو شل روپے جی بل جا پہ بازار کیا ہم کافر شل دوسر روپے ہمیں ملائی گی دادی چکمہ کافی نکل رہا تھا تو دو دو میں ملائی گی دیسے چکمہ شیشان جیشان سوا دادو کاغر دیو مزیدار رہے نو تو تیرہ سو بانے کا پی دا رہا تو بارہ تیرہ سو بانے قرآن جی دے نو دو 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 روپے پہ لگی اپا شل روپے بانے پھر دے نو
ځان له کوم والي خپل قرآن مجید کې کوم لیکل کوي په کوم لیکل پنسل والي او په پنسل باندې لیکل کوي چې ته چرانيږي چې په سیا باندې قرآنيږي نه بیا به تر خو په قرآن مجید باندې اضافي کړو خپل اته قرآن جنب کول دا دی ګناه وګړه خپل قرآن مجید کې نه پر دې کنه دا له واخلي او که یو غریب دی او سره دا د دوه ورځې فاکر نه ما ته یو بار وخت خیر طاقت نه دی بار وخت که طاقت یې ځان دی واخلي او لیکل بکوي کلی کل نه کوئی تا قرآن شي دا کوي نبی او صاحب دوستا نن سبا خو حالات دا دی دا له خو بیمار ټول خراب دی اچان اس کے لیے جب انچار سی جوڑے چرچونس کری اور نور گناہوں نے ہم کری دی تو دماغ آگا شامی جسن پکاری ایری گی تلتا بیوار ہے تو ایری یو صحابی نبی علیہ السلام رجی اگر ماتی عبی نبی علیہ السلام اس طرح بھی ایری کا دی خیل آسنا مدد تو آخلا مدد پر خیل آس لکل شروع کا دی لکل لازمی دی لازم من دو دو تورا امتیاز دے دن دو دار سا نور ورسول دور سے تو بھی لکل نہ کہیں او له دنیا ملوه مولانا سے وہ در بھائی کو وہ مولانا سے وہ تو مولانا سے یہ وہ جائے وان بیان کو دیو بات دا ایمان پہ لاسون باندان لکر خدا وان چیزا دے زبرت نکتی ہوئی او طالبان بھی قرآن مجید زبان آگا بل شان پین دو تا سیکھ چوتے جولا سیکھنا زیر دے پیجن زیر دے مو تو زیر دے نو پیجن دا من پیجن زنگو اکی زیر دے مو جینو مو سسو یہ زیر دے مو آگے میں پین نا جو کوئی میں بان لگیا ہوں مولانا دے مدد را دے تاگر دے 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 شاہ بس شاہ بس شاہ تب تو را گئے تل دے ابنی سافر ہیں آتا وہ قرآن دکھیں میں آگے دے کیسا ہو کھا میں دا سکار دا طالبان بھی سر دے ہو خبا کی امہ کے طالبان ہیں نمین دے اشنیان ہوں سن بگڑی دے طالب بگل تاری طالب پلان کیا من سر بنا سو ون جائے کے لئے سر شدیل ون جان سا ساتر من دے طالب پلان کیا پرس کر کم دائے غلامی شیئسا نوڑے سنگا نوڑے سنگا دیر رخ بولے یار از پرمولو خلق دیر خلق دیر رخ بول روڑا کالا بارزم کالا بارزم مولا یا بل تاکر آگو اللہ باگا دوڑا بول تاکر بھی تکیم دائے نشا دمی شیئسا ہے نوڑے سنگا دیر رخ بولے آلا دوس مانگرے دیر خلق دے حقیقت مانگرے دیر خلق دے بدماشیان کی خود لے گا تو خلق زور اور خلق ہے حمران نیلے پر مل مارو سن لی آنے یہ نوڑا ہے آلتا بکال دو حالا کہتا ہوں میں بولی سے وہ عبد شکر شیخ تھا خال کے نوڑا ہے سنگا میں بگو ظالم بھی جاؤں یہ درد ہو جاؤ درد ہو مجھے وہ گالے کہ جی آئے بات آئے قرآن دکھیں امام بخاری رحمت اللہ ہے اگر آئے کور بان مور والا شپیتا کلچے جو رکھے شپیتا کلچے کلچے پہنے ہیں وڑے روڑا ہے اگر بخور جن کے وہاں چھوڑے لا بغداد کے شپیتا رکھے لگو سا پاد شاہ محدیسی سا تو ٹول بغداد علم راون کا تو علم بغالم امام بخاری ہو اکبر خدما دین نے نو تو خدا دے دا بخاری علماء تھا نو چے گرمی پر بے خبر تھے نو دجی گال کرا رہے یہ بوڑا دلان تھا ہوا اب او چشوا ان دجی پر گنا دے کون جو کو جو بو بس پیش نہ بوڑا دے پکی خدا وہ چوا دنیا سے اب تے دو تو دلتر بلور او چوا نو دب خپل صاحب کی ادو اجدبا بیا تھی وہ کہ نہ بوڑا با نرمشی و نبی اوخا او بزر که داگه آقا شل قرآن داری دا آقا آقا پخ کرده چیده کنه اتن کاری ها سم لاتا آقا دجله دا آقا پخ کرده آقا روڑا دا اوخا من دو همی عشقی رو پول بردار دیدیم چرا اون کن جای کرتا با نجا لنگور نور شپیتو کلچو پخی کرده نلا نیفر پا نفر کیا وقت جکے ملاما ہو دائین علم را غن کا دکا چل گئے کوئی نیل پہ غارب آنگا اگر دا شاندان لے نیل دا گا تلکہ دیا روڑا موڑا نی تلکہ رہا نی بیالا اگر چیز آگر دا علم را غن کا بیالا دا شام تا نیچی دا گا دریچے کرن تو علم را غن کا
ابن ابي خاتم رحمه الله عليه وي والمنى متر تتلو سبق يدريم الغنم قال ده منى علم هذا وي من داشا وش مدورا وخوري يقول لك منى ايه وعرفتي سنة جمع كيلة فارغتهم ما هي معرفة منى يعرف منى يروح سباب يفوخ سباشا وسباب من سبقه منى سبق سوزوتو وزون بس نا وقتشا نباتشا منى بلال بيخنو يبراش بدرما ما يسخاشا منور ونخورا ونخورشا وش دورا مخورداشا نلاقي بجري يتبع دورا كولي أنا بتقول لك أنا لك دورا لها ره ستا مقصد دورا لها ستا مقصد تقولم ليك أنا نتاو دورا رستقو دورا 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 بلا سو بشيني بينلس بينلس سو بوكرة جوانده باتكي دورا بي لكن دي علمة كتش جوانده تمري مو فقر درزا کے دم نا نکل با کوئی بانتا نکل با کوئی او چھے داسو مرشا ہوئی تو خبر علی اخبر رکھو ما بشر خوان ٹوخی نکلی یا ٹوخی ہو کھو مالت دورے مولان طریق صرف رکھو شر خوان فرمایو دورہ کھو خو ما داغ دورے دیر ازیا تولی دی پکیتر ٹوکی پنیٹ کے دیر ازیا تولی ما لیکن ما تا موجودی دی کدلی کما کرتے ہیں زمان چاہو شکیتا جلگا ہوئی لکھو خوزان سے لے لکھو شل قرآن نو لکھو زمان تکار سے لکھو نیم دوشی پلان کے تفسیر پلان کی تفسیر لکھو دیش جلگا سا جاتے دا زمان تفسیر دیں دا تول لکان دا زمان تفسیر دا زمان تفسیر چاہیے ما سپوکن تفسیر سپوکن سپوکن ہوتا ہے سپوکن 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 مکین جو زمان دوسر سپوکن تفسیر نہیں سپوکن پٹول دنیا کے سپوکن تصویر پہ دن آنا ہو کے پالکان کو پہ یورپ کے پہ امریکہ کے برازیل کے پہ ہر جا کے پہ سعودیہ کے پہ کویت کے سپوکن تصویر ہوں گے اب قدوری کما تب تین چاہ جنگل اکور کی کیے دی سپوکن ختم شاہ ماں بچے شرقوان والی انہیں لکھ زمان بیا دن کو چھوڑی رہے ہوتے کھانے لکھ رہے کہ دا بغل اکتر لگر پینڈائی شیخ ہو لکھو بطر چاہ کرشتے بیغم انا ہے دے پینڈر شیخ در مدرسہ کی درس نیشتے نیشتے حالانکہ رسول میں اتونہ کو اتر تقریبوں پر وغیر کتاب نہیں پر جوار قرآن دری جلدہ کے نوارچہ کو دید رہے بس ہو درس نہیں دی بس درس ختم ہو کل بھئی اچر پر چر رہا ملا رہا سی اگر بھئی صاف آلی ہو خواہ دا سلوہم ادب شم پیزم ادب چې بیا کور ته لاړ شي که نه نو په کور کښې به ریا پلار وي یا به د بوړه خو نه وي ټول خو نه شي راتلی که نه یا به دې ښځه وي یا به دې بچي نو هغې کښېنو را شي بچی یا را شي داجي را شي بیوې امي تاسو خو ته ډېډي وایي که نه مونږ به بېګا پخوا مونږ به بېبې یا داجي اوس خو ډېډي شو هر څه بدن شو او کزن دی کزن خو څوک زه پېژنم کزن څوک دی څو زه پس کړم پس کړم څوک شوی څوک وده چې سکر ترې ځي د نامازې وایي دا وایي مې توره نوم تور په کوم کم د پلار که د خوره وایي د موره مونږ د موره کښې ته ماسي وم او د پلار د پپو وم اګر چې در په جابیا به مشابات ده خو دا زما په کله هغې مونږ نه زده کړي مونږ څه دومره زده کړي سو ابا وو ارزه خله مونږ نه پپو وو ماسي وو تره مونږ نه نه وو پېژنې تر څه به خو دې نه پېژي تو دغه کومه ورته ووایه د پلار که د مور وایي د پلار یا د مور نو هر څوک چې وي نو هغې ته وارا شي کښېني چې قرآن ته وښیم چې څه مې زده کړی ورته وښه لکه نبي اسلام ویلي چې بلي ان ولوا زما نه ورسوي خلکو دا ګر چې یو یاتي چلې ته خیل دی د مولیانو طریقه نه ده مولا وایي ټول قرآن به وایې نو بیا به وایې ها ستا خو هغه شی غلط کړو مولوي صاحب که دا طریقه نبي اسلام کوي چې نه چ قرآن ټول دې ویل ور نه دی وایم چا به قرآن زده کړم قرآن به د عربان هم زده کړي نه تفصیل قرآن به د سینې نه سینې ته ځي بل وآت بینات فی زر الذین اوتوا العلم سورة عنکبوت کی راضی یہ اشتمی سپارے پر انہیں مخبرانے آج دور پہنٹاری تک انچاس ہے غالباً ہاں انچاس ہے بل و آتو با بل را کرو شب آتو ندی بینات و آده فی دوری و فی دوری و دوری و دوری
او دلیل می چاپ قرآن و چې چاپ دې کې قرآن یو ټول لرم بیا دې چې قرآن ثاني غیر معلم نه چې قرآن او فخوی او اغا او بیا نه بیا غم بیا معلم نه د پیغمبر وارث باندې چې قرآن بیا نه د پیغمبر او باندې چې قرآن ولې ورزی چې نور بیا غالب نه کپی کا منطق ارث ویان کپ مدینه نو کې کې لیک په د میشنو ریډیو لیک په جامع ورکې ویلي دا منطق په فلسفه مصرف نه وي هغه ته عالم جنو اما نو ته قران عالم نو ته نو ته سنت عالم نه وته ایو ما شو علی قران د کابل به هیدا عالم نه د پیغمبر وارث صحیح ته د پیغمبر کا ده چې الله تعالی بل وان بل یو ټول بل ما وی له کوم رب اے دو ماما او پی عمر بلک تبلیغ و خدا کتاب چرا لگلی شو تھا پر بیا تنبیح چی کم ورکی سختا فایلم تفعل کتا دو خدا کتاب تبلیغ و تبلیغ و رسول تا که اواو تا دو خدا کتاب امر رسول فما بلک تا رسالتا تا پیغمبر پورا نکا تا پیغمبر نہیں تو چی مولا تے با قرآن لے بلا دے ار علماء اللہ وعدا غصدا صدرن اتفارہ کے بسنت علمان یو تر اکشپا گتیا واتیا ایک سو ستاتی وَجَخَدْ اللَّهُ مِنْسَاقَ الَّذِينُ اُتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيْنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ وَنَبَغِيُرَا عَجُورِهُ مَسْتَوِنِي سَمَنْ قَلِيلًا فَبِقَمَا يَشْتَرُونَ وَلَا تَحْسَبَنَّ يَفْرَحُونَ جِنَّا عَطَوَ يُحِبُّونَ أَن يُحْمَدُوا فَلَا تَحْسَبَنَّهُمْ بِمُفَاتِحِنَّ عَذَابَ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ يو تلوات يا واتات وذخذ الله ميثاق الذين اوتوا الكتاب ياد كتي رسي الله واد ياد كي دي اذكر ياد كي خلقو تا چه الله دي علماء نواد اغسي اوخي وجان علماء اغو عدو دا چه نتو بي لام تاكيد من تاكيد سكي خام خاد الله كتاب بيانو الوضاحت سرا تبعي وضاحت سر بيانو يدو توعيد مثلا بكي خب كل کر بيانه اور للناس عوام یا بھئی شپار سلم یا بھئی وَلَا تَتُبُنَهُ انہو پڑھو دا اللہ کتاب دا عوامنا فَنَا بَوْزُورَا عَزُورِوَمْ اغرر دا اللہ کتاب رسو شاگانو غرزو رکھوئے نو امام عامر شعبی رحمت اللہ علی اغلوئے شعبی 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 نا امام شعبی رستے دے امام عامر شعبی دا امام ابو اوپر امت کے لے دا تابید ہے کلیر کٹ تابید اغوی ورزول خونا اغوی کانا بین ایدین یا قرعونه مختفوت الاستاذ الاستاذ لیکن نبضل عمل بیه عمل بیه نکو او زما مولا فی کل عمل کرے اول او خیر ازدکینا او بیا که ازدکی خیینا وی ورزول تو مولا فی مدباری و شوشا پریدی تو انگلین کے غل پرا دی وی وان تار کرل مخی کرا شیخ پتی رکورنا تر خپل پلان یو د بار د کور نه په دا به خلک خام غبي دي ته کوي ته د دې بار په دې نه لکه به تا له کور ته سپکره شه په دې کور نه تا قران یې ځکه کله کوي نو دې تا چا ته خله اته خو دې څه خې چا ته بي دتي تا کړی لا ا به شو چې د اسلام علي کار وو ما دې اسلام علي کار وو تا غلطی کړی لا کتا قران خله وې د دې رانځان وې تر سري هغه تا نه خدي یورپا لگر چی کاتران دی کو زمان تا دی زمان خو لیکن اگر که خوبای تو بشتے دا دی خلق دو منافق نہیں سب نتردے دا دا دی آئی چو خبرو پی رکھئی نکتار دا را فرکا او چو مغیر تا چیسو کل بیانو کی آساب مسلمان آتی گی در تک دو تا دارش نگا کنا ناکن دا خوزو خوز جارے لینے مت منا مو تا فکوت گیا وقتا سو ما بریان نو یا ما تا بنا سو وارث نہیں ہوتا ہے کہ جو اندر مام دے رہے ہوں جو مام دے رہے ہوں شیئی تک رہے ہوں لگ تک زردہ نہیں بات ہے ماں تو انہوں بڑھے گیا ہوں ماں ستا کی رسوہ اس کا بڑھے ہوں ماں تو نبی صاحب نے عبر رہا ہوں مانی ہے نا ماں تو نبی صاحب نے کہ بشر ہوں بشر ہوں ماں ظالم دے تو بڑھے ہوں ماں بڑھے ہوں بڑھے گیا ہوں مدد آئے سے بڑھے لے دا چاکے دا تصیب چاکے دا بریلیت خود دو چے ہو تھوڑی پو بریل کے سبق ہوئی بات آبے لیکن وہ یہاں دل گروہ سے سبق ہوئی نا گل بھارش تصور نسبت ہے دل سے قرآن ہوئے وہ دا ساکی دفعہ نا گل بھارا یہ تھوڑی پنجیر ہو گئے گا پنجیر ہے جو ساکے تصور نسبت ہے پنجیر کے سبق ہوئے اس پنجیر ساکی دفعہ نا نمان دا ماں آتا ہے ماں سن چل دے اکی بسن یہ خواہ جو نہیں دیا ماں مادور اماندار خلیمی بھی اندار بھرے گا مخمات آئی دمگلہ آئیشتے ہیں دمگلہ آئی نوم سیوا دی دا
بيجا تاخير تكرا تكون قرآن لمن ترمينا اين تفوسك واخيرا فينا مي لما يشفيك شفيها لهم بيع بيع راضي اخلق اتراضي جي لما دارو خدا كار رخبر نيو خبر قريبان دا اتراض ذكا مطل دارو خدا كار ده يوصي بيه بسر فاقوال دي غاغا تذكرة كي جاغا مشروب ده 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 جاوان كي وزنانا ده ده كور ولا اصل تكرا دي نبياتا ده مغي تكرا كده راوس تي بدي ده ناس ده يا غصوه ده الله يقول الله سبتوك ده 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 مقابلية غير دير كار كيسا في كب ماله اغام طروا لك اي سبب مين ده ما قد اصلي كل كل شيء اصلا دين درين يوزا ده تختمو بخل سبب مين بخل اوس اخوان نو ده اغي اغي دير كار كيسا لك اغي زان فدير زيادة برابر ركواتو كدير كار اي ركواتو ده سير كان ليش جين ده هذا هيك بيجو ما غدا كذي يكار كده أصلا بيخل في دعوة دائما سبب دعوة أباك الله روسي له سبب دعوة نو أغير ده بيت جوان في جوزانا ده تقول في دار شبارت قال ما في خبرها دينا بقول أدور ولا إذا لو جوز أربعين كذا بيت تين ده ركور ده من ده في دار شبارت ولا سكال خبرها دعوة دي كرات لا خبرية ما دي جوز تلخص دي في الكلمة مخلمة مغير إغداثة كاردو ما زن في كلاس كل ما خير خواب بدر زاكي أنو داري خوان چه غبا تبليل كو جا تبليلان راغلو مشران بزرگان مغير دا جاي جو دقا بغلي دقا دا كو قرآن لدي خلو سو شايا هلو كلا مني كوي يولي لكي دا بغلي خرابكي هلو خا وزارة تقول بي جو اكيدا ستاني الله تعالى دي تبليغي شو بتبليغ كي خواه قطع جو تبليغ كي اكيدا ما ماتوا ويتاوا شل كار تبليغي اكيدا ويال جيشي ولي خبري خبري دين مو خدا فهم لا دير خيرنا دا تر بورنا ديكي كي سبران دا خيرنا اگر دي بور در اگر من نباد دي بي کرنا دي اي والي والي وي بي اكيدا خراب ويال دتا اكيدا فينا ما كده ويسه ده يا مشايخ ويا مشران ويسه دي كربان ويسه ده اخي دخل ويسه اغي وطاوين يسه افتفور بانكم لما دو عدلس كالوش تاتركان ستوب دالس كان تبليل الشيء تو لس كالكي ما چرت بوركا چولا بازار كينا دي كالكي ما بوركا وان چولا كان فتا مداز ما كده خراب ويسه خشوا بل سعر با تبا لو دي يسا جيوه ما دو دروز رو پاسته ده اچر تا افسر پس مقت مگه مخا مگه مگر اطلاع ته په پالا د په ویلا الله په دې سره خو به جوړون ته بازار نه کې ابو دکان ته وناسم نو دې باندې کړو نو ما یو خو تاسو دې به چې بل بخلي دې دې بچ نو دا کې خراب شو دا بری خبره غو نه روبه یا راته دې خیر خو نه مشران له نه یو به مشران له خو په کوم شي نه پیږي اوی دا به دې هم معلومه لاس کاله دې دارو نه چې دې شه ویره واځو کارو کا خیر ته دلکو خو چې کله جماعت راشي خطو کنه ته پاتې یو خزم نو یو دا وایو واده دا دا وایو دا ما دا ما سره دا جماعت راځه نو په خاون او دې ته تور شان دی خو نو دا خو یو دې دا په تراخ کې کولای شي ټول آی دا وایو خو دا یو کیسه یې شپه مې نبري او شپه دې نه مر نو ډېر ته عادله ته دې نه دې مزید دا دا مزید وځو کیسه دې انشئ في سكولا يسير غني شو عندي وتوه هو ما مكرا أي بسبب شيء يعني ما بدري على القرآن ولا دخوا دخوا شو هم خطب بكين يبي يجي القرآن ده أصلا شو ليش القرآن لا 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 يقول لا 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 بدرجة ما يجي القرآن ده بقى خا ما ده أوري بدي يجي له القرآن ده نامي ونام كمان ده بركتي كني دخوا شو كنا تجربة هو طالع خوان تيجي خان ده يا بس ما أخلي أبدا يخلي ده القرآن ده نامي ما خدا ما یم داسې ګب دی بالکل ماته چې ماته وی چې موږ مشرانو چې قرآن باندې وایي مشران خلی مثلا د نه د مشرانو ته مشران مشه د دوی خدا پرې کړی دی وایي یو بل راغل او بل تغیر دا چې سم د کوم شاعر چې هغه باندې راغل او دا نه یو راغل دا کیسه ده دا ایدا خدا نن به نه اخلو ایو په شی خیر نه یو مشر ته راغل او دام تا گوند و اطولا سکارو خبرات دیده که که ناستو انا ناسم را گوین
اوه تب نبو يعني معنى اولون غفران فيدونه اوه نتا چکم رابي داغلون را داغلو داغل من آخر ما داغل اخبر فلوان بي فکنو خبر بعد انشتا فکر خبف افق خانی انو من داغل ما خواه ناغل مشو بدا فکر تاتکه والو نبو خانسی داغل لك الدود شتو اوه غورو مزو غرب نوية تبا اشا تغلية ما دولة برنوية ما كشر روح وشي اغا تغيونا روح تشاس تنتالي فشاس ارو ارامة شرداء تغيونا رتيا كارو مريد ايلا دول سوني نيو مورنا نو داغا تكي مشر تدا چبا دا دين درين منبرو ام اغا كارو اوز ما جوان دي دي او تغيونا روح تشاسي چياسي سالة مشرية دي ناو پشان من سال دي طول جوان دي دي الحمد لله انما اما دي ويدي تجيه لشيء جو مش علمان طبعا نقولون هوني علم دا قتل غالون بغمور وعرف بغمور دا قتل ناروا دي خانا كابي تا قتل كسواب وان السواب دا قتل سواب جماعة تا قتل اوك السان اماد ايتا مقورا كمو جواري دي ايتا مقورا شراجي دي ناكار ايتا مقورا جيري قيل ايتا مقورا جيري وانتا قور سواب دا وانتا غمور سنا دي بنا وكو بدتيني بره وكو بدتيني بغمور نسمن دي ما سن شرط عليها او سن شرط ما خلا سن څنګه ځبین نو میږي دا تاسو پلان دې شاورو نه او داګه دې په دروازه دې په یوه باندې خخه ما ته پته ولا غلګ بیا بیا ما زه خو په دې کې چې ما نه پیلم خو دا کو بیا پوه شو هغه سره چې نو خاون نو خاون دا پلان به رمې دې او نو دا نه بیا دې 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 شي علماني دې هغه مشه دې دې وتا په علما هغه بده هغه ورېدنه اربع ته دا درته دې کوم نه شامل یم نه ملانه یم من نه مرګ یې رئیسنه دا انت چې هغه واده شو نو په ټول تبلیغانو پلار او ترون او خوی او ټول تبلیغانو دا یو په پارلمان وای نه دی نه په پیغمبر دې دا ما زه دې دام دې نه دا نه دی دا وه په دې من کوم دې چې کوم مثال ته وای به ته کوم یو په قران نه به ته ما کوروجا وای په تقریبا چې سوای دا شپږ نمبر وو ته قران نه وای ما دغه قران ما ته خنه لګی چه قرآن اوه که باچه آنا فی اچه پراسی انتا خبری کئی بد دلیده نا دیو سوی استاد نا فی کش او شاگردان کئی پر کئی نو خمه لگیده نا دو قرآن مکر بل کتاب سے حسیت ته نو وینا وینا تا بلا جنگ اوشو دعوه آده او تو اطلاع کا ترالا نو ما تا پتا نو ما تا پوچ کرو ما ته یې راځه دا شاګرد هغه دغه دا شانته په پوجي وادا کې شراته مې تا کاغه ته ماده په څه وادا کې کې شو هغه مې څه دغه وایي وایي چې دا به ما زه دوم نه جدا به شم ولې څه به زه نه ما ته چرته وي مې دا کال دا ته مو تبلیغ کې ما دا لا باندې چې کو دوه امیرو په ته تبلیغ ولې ته او مو لا نه زه په څه خبره خلق بطاري خلق بطاري خلق مين غلط ده ما مش قصدان غلط ده ها بالكل ما مين غلط ده ما ده قطع يسن غلط ده ما تيجي بموت قول سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله فدي فين ما ما مش قصدي غرق شو ده شو اقول بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فدي فين هو معنى هنا ما الحمد لله ترى عندي علي شو فدي هنا ما کال کې دی ما دا کوم ځای نه دی چې په کال کې تا ته مستی دی تا خو زره موږ دې مستاب دی غلط شو تا موږ غلط ته ما دا ته خلک ولا موږ دا یادو موږ دې په غلط تا ته په ډول مو ما کال کې تا ته موږ نه فو ته ما راځي یو رفع دا مستی کوم دا موږ الله تر خبر دی صاحب وې چې موږ نه وایو چې موږ الله تر خبر دی موږ موږ کو نه پله یا پرده او چې زمون نو کې چې الله مو سره خبرې کولو شروع کړو تلاوت کې الله تعالی سره خبرې داو کا دامه کا داو کا دامه کا دې ته وګورې زمون ور داو کا دامه کا دې ته لار کې الله تعالی ته دا دي ابو مسجد ته الله تعالی خبرې کې الله تعالی جواب ورکړي با قاعده هغه دې چې دا ان شاء الله دا زه په دې ته تفصیل جوړ دوا ما غادي سپه د بخاری دې ته راغلم خیره نو قران چې ګنده د کور ادب دار چې کور تلاره چې کوم د ذکر نه غته او خره چې کوم ته غوږونه سم شي اته دغه سم شي کنه پلان دې هغه نشي راته ما
مرجع كور كور خوشالي بيقول يا بني خري ما بنيش وابي يا بني لوري نوير أنا بنيش وابي ما يت كور فدا في زم أدبا في دا ديو تا قرآن دانا كيف كمان نجارا في جستا سجرم دا بما باني ولا بيقول إن شاء الله كون دلها دا في نسوا دا شو في زم يوم إصلاح دنيتنا دا لا رضا بالفنا دوما د خوراک او د مجلس آداب غلط خوراک او نه وی قرآن نه تفسیر او فضل نه ما چې کوم دا ترجمه کوم دا اوس کوم ترجمه دي کوم دي او شپه ته کټ کړي په دې ترتیب نه ترتیب اخلي دا نه اخلي خلاص نو د خوراک آداب رسخاک آداب ادمه جس ادب چرتا فرمو کی نہیں پاسے اپ کا بھی نہیں ہے کہ تا دبے کہ یہ غلط ہے ہم سودان بن کی اب بدا کو بھی بھی خود عمل کرو نہیں چاہ رہا اور انا میں کبھی استعمال کرنا نہیں ہے اسی میں خور رہا کہ او درما دو دا انی جان ادب اتلو ادب درجا کے دم نہ دو اپ یہ جو ہے درجا نہ کو تلا دا اس رہے دا تم پہ رہے رابع مجدان ناس دی رابع اپنی پٹیم را دی جانا رابع خصا لے خودو تبق دی روان اللہ پدو تا گناہ نیشت ہے دے پر کم خط دی خدا دی خدا دی لہا پھر بھی در خدا دی خراب نا غم مردی جی لہا پھر دی بخی انجینئر جن بخی قرآن چوئے جی یہ ام سم بھی کپو پولیس کی موغا پولیس سم انشاءاللہ دنگو مالگور کمال بدائی یا با کمی که محکمه غیر رو نکنه داب شفیق آنو پر پولا محکمه که ممکتی که بیار سو انزامی با پیل زیتا انزام نمیدو من بچی اونو بل سو کن پیغمبر بنا بچی اندو یا غریب بس بچی خوش دیو کلمه قرآن اولا اندر دی آگه که چکم درسونه کنی بی حالتا بی امامتی با پک پلا کورا او درس من با درس که پاگل با که یا در لوی تو مردان که در زمان دو دو درس هم زیارت پر ادانه با رو پلما تو پر یو درس ما پا تخبائے کے پر بار کے وکیلانو وی چکم آگا کچری ہوتا تھا سن ایتا کچری ہوتا تھا سن جلیا مجانا سے تھا کچری تو پر آگئی کہ ومن یو مالوی آگا دا کہ اس سر شاہ جیسے اللہ دیر رہی ناگا دیر جور پر آگا لا کر آنے مجھے اب آگا وکیلان مجانا شیطاتیا تیار کیو ہوں اما تو یہ کہ درد کے نمائے دیں کما انو لارو وفرا لارو شفیقا دیگر از مردان کی اٹھو ہوں ما ما تا آسان آگا ما ودا سے بجو لدو بنہ بجی لس بجی ودا زور تو سرکاری مخمو خود ازدری نی ازیش پنگ بجی او دیگر لس بجی زی دیگر سرکاری نو کرائی خوخ نی نو چی بلا والا اتا بجی ورا سی کنا کنا اتا بجی ورا سی انتر نو پور دمانگا درتو جب ہم در تو کہ فیلان تو آگا پکی کہ بلا بلا جبا خبر خواہ نکو ما سب یہ بدی کی خبر بلا تم گورو نچال تانا برا آوان چو مردان تا برا دو ایسا انچان حوز کرے گا اینو پڑی گوی ما دخل دار مل مستیار آگا ما دخل چاہ با موز کرے گا با اولی دفتر تا مردان تا ندب آتا کہ ویلی ناسپین وقت بے پخ پچا وانی اولی دغر آغفت ہو دو ددد کور والتا چاہی جو پیش سپینی بخ ویلی دخیر دو غٹا شو آرازو کے نو خلی ہوتا تو دستی اور بیورو مگر دا بے دا تیپورو آیا دا نو دا سوگر دا بیور شو کنا غلی پا تیپ انگوا شو دا پا خان باندا خروی اگر تب رو کن جو ولان دو با تاگر دا تو خرا مگر دا بی بی من دا بی غر کو ولی یا گتی چی من دا اگر بیورا کو غر کو غر کو غر کو غر باندا خروی بی خان مدر با کلای بیورا و من دا غر کو غر درد با شروع کرو جو درد باید ہوا تھا آوان باشم یورا بیجی نوا دا بیجی علی مصیبت دا وحنا لیں دا دو درد چار پانچو کنا کہ تین چار را سن سو تا پانچو بیجی نوا نو جو دیکھ رہا ہے کہ دیو جامن یو دکھو جامن بس سو کسا کے دا دفتر پر کسا کے کسا پی ہیں دروازے سا منه ما دا وی اې دلته درته کوم چې راز درته ما له دې ما ته ماسي د دې ټوټه تاسو ما ته د دې کوم کې نه تاسو د ایډیو کو
انسپکتران او که سپایان او که خلرکان او که چپرانه سور او اطول بناسو خود او ستیس تیس چاریس دران بناسو یا دل که هارا دن نشی چو من تیو بوری نبیا برای حبیت تو گردانی سایی بیتر نبیا را دن شو من تیو او سیلا مدرطا واقع ما تیل کرا شوالی نجیم او دا تبوز کل با مدرطا مالا اکسای مکبولورا او اکسای او مالا اکسای دکا راشا ما دا دغه دا استاذ مشرا ما هغه کله دغه د تکینه ما دا سبق ختمو زه بل له یو کیسه خخه نو دبا خبر نه دا کوله چې قران او یو غفسر شي نو د قران درسونه کوي دبا ته بوجن په خلکو باندې وو پیری د ټول ټیک شوی په ټول کې دې ټیک شوی دبا خپل هم درغه مونږ درسو دا څنګه یو کم ملګری قران زکه جوه چې قران زده کوي نو تعلیم وکړ د دنیا او د آخرت باندې شي او علم بومی نو بیا دا خیلی که ظلم نکه ساترا انجینر باشی او علم بومی انجینر که بیا چپی نور که دیر سمی سده کتاول اخلی انجینر وطوی انجینر دیر سمی سده آقا تی غدار ناول با اخلی انجینر که بیت علو علو پاس کئی والا چی پاس دیدی که آقا پیسی نور دی دا ظلم بانی نیچه دلہ سکرو اتوار زائی اندر که ندری پرو خطو دیو اخلی دریفو تو دیو آخری ناغا بیا دریفو اغولنی پا آزابانی اثرو پا آغا جیب پواچے دیکھ مکچر دی آلیمی دغا جیزر نیتی اغا غصے دا غلص لکھو بلگی اغا غلص کو باتی لگی پا آغا اغا بیا با سرخی اگر ایران چکر پنیو چونکو دیتی مات رکھنا تی پا بان نشی ماتو آدھر یا چھو جون سی یو کال لگر دیوی سو اور بجون کی نیچی کال لگو کڑی کڑی ولی دیر شما دیم ایسا خودم انجینر سے خلصتی او اگر دیم حد دا پا امریکا کی اوزائیو اگر چال پٹیکا ورکو جو لکھے وہ ایتاوس کی طرح انگلینڈ والا تین اگوی جی بھائی پلس لاکھ ڈالے ہوگا جو دیئے نو چین وہ دغت ہوئے دا چین والا اگوی جی دارو ہو شپاک لاکھ جو دیئے پاکستانی تی گزار رہا ہوئے انداب ہوئے پو دریل اکر مان باکن او دریل اکر سلو را کتا چو آخری او دریل اکر مان باکن جور کم او دید آدتو جو تر قرآن لے رہی گنا نو بسن بیمانی کے اڈا کوئی نیوینی چکور ستا دا پارا خیر دے پل بچی قرآن راو نا کسبا جنیر جی او کتا بتشی جی رو تو کاغا سبا خصو قرآن رو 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 تب جون آر رو ولی تا رو دا طرف ہونے کہ پولیس تلا اب پولیس کے سب ایمانے کئی ظلمو رکھے تیر دی مواری تا قرآن ازم نیا کریں تا تفید دا غیلم کلو دا او دا تتان دار کو یا اس پیکر شور صاحب ہوئی اچھا سب ایمان رکھے تا پولیس مواری دا بچو قرآن ازم کئی اور قرآن دا صدور آتیز دا آداب دا من گولا انشاءاللہ من لگا دیو صدا دا انشاءاللہ من اصول بانا اگر زان تیار کئی دا چا چا تیار دا شو تا دی عمل شور کئی کھا آتیز دانا دواؤں کو سیادان تو قرآن پھوئے کن عمال توفیق رہی اللہ من تحسان کی اللہ تل دنیا کی قرآن کریم عام کی دو کافران دم اللہ تو قرآن پھوئے کی خلاوہ کن مسلمانان کی مطاعیم خبر دنیا کا پرشتہ رہا کافر دے انگریز دے روسے دے انجیر دے زمان پرشتہ رہا دا آدم بابا اولاد دے زمان دی نکا اولاد دے کے خبر دے زمان مسلمان خطری دا چه تا که دا جذبری چه خطر پا کافر و خفر شه چه دے ولی جہان تا دی زیادہ ما دا بابا با چه دے آلا بس آئیمان ٹیکی گی کہ دا خور خور پس کے دا کئی با وہاں دا تبا مجھانا ہوتا کہ دور جگہ نشتا اخبر کا اخبر قبر دے رہنا تب دا بل بھی کر کے دیزان نزیاد مخے تو کوشش داو کئی چه قرآن دے دا بل تبرو اخبر دے سے خیر دل کراو دے موقع تا تا او سوچتے کہ نای خبر چه آبان خیل جو دی خیل جو دی خیل دا دا بل تو کئی کھا اوئی کئی کہ انشاءاللہ سو کتو شک پیدا کی را والی اللہ رمین اللہ فا قرآن بار مضبوط کی اللہ رمین عمل کے خخر گرا والی دا غلط خرق میں دا عمل بچ کی اللہ اللہ دا عمل بچ عمل کے تباہ کرے او مسلمانان جو صورت تا کافران پا داو کی پا ظلم کی لی پا تول دنیا کی اللہ مسلمانان تو دیو اللہ تی بچ کی رئی اللہ مسلمانان بچ کر کوشید نو اما پرچی جہاد کری خوز اللہ دا توفیق پر کی چھوڑا روز سنشی تھے فلسطین کو یہ مریض مریض کرنا آسے نہ مریض رہا ہے مزلک مریض دیل تاکہ بھائی تو مقصد خود بھی کرنا وہ کپڑا کا مقصد دی خدا ہے ٹیم کی
د فلسطین والو حماس فتح زمان د ټول مسلمانانو فتح را اې د دعا کوي نور خو نشي ګل وکړ نشي دعا وکړه یا الله ته کلکی کوته په دې مخه وي چې نور مړي شي بودی شي کنه نور مرنه غون ته ویل لیدون الموت و ابن جیل خرابې لهما نبینا بكل يوم لدول الموت و ابن جیل خرابې مرنه خو پیدا یو مونږه مونږه چې اذان کړلې بانګ بانګ د شیر په وخت کې نو د جنازې خو اذان نه کوي موږ د جنازې د موږ ژوند دومره که د اذان او د امام ورو مخکې څوره وخت دی مونږ پیدا مرګ دوی په مر مخه پاتی گئی نو د شهیدانو یې په مر په شهیدانو مخه پاتی گئی که ماشوم دې په لیدې چې مر شخه په مقصد مر نه پوهه په مقصد مر دې ته کې هغه دې ته وویل بلل نو دوا وتا کوي په فلسطینیان ته خدا پاره ده پته خو دا مو چې د جنګ باندې د جنګ باندې په کار او خدا دې ته مضبوط کی که د جنګ باندې یې په پیډې سي نه تو کوشش دا کوي چې ته دواګانو کوي دا غي کټخه د ټول اسلام په خره دا وایي چې الله پای د فتح ورکي او مسلمانان بیا لا نه کوي په کاپره او کله چې مسلمان امر راو کاپره خخره نه دي له خلکو یشته الله دې دې ایمان ته بي ويرم امين.